بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، تاسو ته زه په یو نوې ویډیو کې ویلکم کوم. نننۍ ویډیو چې کوم دا د خپل انټروډکشن حواله سره ده. مونږ د نه مخکې یو څو ویډیوګانې جوړ کړې، په کې مونږ دا خبره کړې ده چې یاره اوس لیکچر چې کوم دی په کې مونږ دا خبره کړله چې یاره خپل پورټفولیو څنګه جوړه. نو دا چې د ما په پورټفولیو کې ویلو چې تاسو خپل انټروډکشن او دا غي سره چې کوم دی خپل ایکسپیرینس او سکلز، دا ټول اهم شی دی په تاسو په پورټفولیو کې، تاسو په پروفایل کې چې څومره تاسو په خانداس کې خپل ځان انټروډیوس کو، څومره په خانداس کې تاسو خپل ایکسپیرینس چې کوم نه شیر کو او تاسو خپل سکلز منشن کړو، دومره تاسو پروفایل چې کوم نه په هاي کوالټي باندې او دومره په کلاینټ باندې مخه امپریشن ورزي. خپل انټروډکشن په ریټن انداز کې هم ډېر ښه انداز کې کولی دي، نه علاوه چې کوم دی پای کې داسې الفاظ جوړ شي چې هغه پروفیشنلی او هغه اټریکټیو وي. او بل دا خبره کوم خپل انټروډکشن کنسایز کول. ټیک شو، کنسایز پکار دی چې ستا انټروډکشن کنسایز سایز کې کم وي، د چې تا ډېر زیات ولیکلي انټروډکشن سٹارټ فارم کې دومره نه هو پوره خبره په تعلیق کړي. د او پرس که ستا ایکسپیرینس وي، ته چې کوم سکلز راوړي دي فریلانسینګ ته، دا کوم سکلز زده کړي دي هغه باندې فریلانسینګ کې د هغه سکلز چې کوم دي هغه ایکسپیرینس دا ډېر زیات میټر کوي. دا ورته منشن کې چې دا منشن کړو د دې په ذریعه چې کوم دی ته ستا پروفایل به ډېر هاي رینک کي. بل دې نه پس چې کوم دي خپل سکلز دا منشن کول په پروفایل کې دا ټول اهم شی دی په خپل پورټفولیو کې. سکلز تله څه قسم سکل درځي، پس که تله ګرافیک ډیزاینینګ درځي، تله ویب ډیولپمنٹ درځي، هر څه درځي دا منشن کول. نو چې تاسو کله خپل پروفایل کې په خانداس کې دا شی ځان منشن کړئ، سره تاسو پروفایل چې کوم دی افیکټیو وي، تاسو لاړ شئ او نن چې کوم دی سرچ کې ډیفرنٹ مارکیټ پلیسز کې چې کوم دی ټاپ ریټډ فریلانسر تاسو سرچ کې دا غوي تاسو پروفایل وګورئ چې هغه خپل ځان څنګه انټروډیوس کړی دی، هغه خپل ایکسپیرینس څنګه شیر کړی دی، هغه خپل سکل څنګه شیر کړی دی. چې تاسو کله داغه پروفایل وګورئ، دا غوي چې کوم اکاونټس وګورئ، تاسو به هغه نه امپریس شئ، تاسو هغه بیس باندې کوم دی خپل فرد لو. نو تاسو تمام مخکې هم ویل دي چې یار د ټول اهم شی چې کوم دی ملګرو، ټول اهم شی چې کوم دی هغه تاسو پروفایل دی. چې څومره هم تاسو کریټیو پروفایل او څومره تاسو فایور باندې پرس کا ګیګز چې کوم دی تاسو کریټیو چې تا کې کریټیویټي په خپل باندې ستا چې کوم کار کې چې پای کې کریټیویټي نو کلاینټ پتا هایر کی، ځکه کلاینټ چې کوم دی هغه د سبسي ګرځي، هغه ګرځي د کریټیویټي پس. نو خپل کریټیویټي چې کوم دا غته شو کوم به دا کریټیویټي وته خپل انټروډکشن په ذریعہ، د خپل ډیسکرپشن په ذریعہ، خپل سکلز، خپل ایکسپیرینسز دغه په ذریعہ وته کلاینټ چې کوم نه ځان نه امپریس کې. نو دا ډېر زیات اهم شی دی په پروفایل جوړولو کې او په پروفایل په رینک کېدو کې ډېر اهم شی دی. نو موږ په دې باندې فوکس کوو روان ویډیو کې، او زما چې کوم دی هغه کې نور هم دی باندې خبرې کوو، خو مال دې اهمیت